ولچاحت مخکې سه کار کوو دوبی کې هغې نه پله لاړه لاپه کورله هدایت وکړو مکیله عمره وکړه عمرې نه پله دې سره ډېر زیاتی وشو او بیا هم اوس ګلچاحت چېرته کې دی اوس راغلی دی سوات ته او سوات کې ورله ګلچاحت څه کوم نام و دی دغه ورله نام چا چینج کړو او دې له ډېر تکلیفونه ورسېدو او اوس الله په لارې کې راوتی دی استعمال ته یو ځای بل ځای الله په لارې کې ګشتونه کوي او د دعوت کار چلی او زه خو نه ډېر متاثره شوم دغه ویډیو ټول مسلمان سره شیر کړئ او تاسو مونږ ډېر متاثره شئ دکه شانتی الله په لارې کې وځئ او د دعوت محنت کوشش کوي دو ورسره بل څه کوم کاسته هغه هم تاسو ته زه په دې ویډیو کې ښایم راځئ را سره ویډیو وګورئ. ها ملګرو ګلچاحت مخکې په دوبی کې ډېر ډانسونه ډېر وه او په غلطه طریقې باندې یوټیوب نه سوشل میډیا نه او نورو داسې پروګرامونو کې پیسې ګټلې راځئ دا دې ډانسونو دغه وګورئ او دی دی دا ویډیوګانې دي د سټایل یې تاسو ته ښایم دکه سټایل کې به دې زندګي تېروله یعنی ډېر بد حالات ډېر د جهالت زندګي ده دا یقین وکړه او اوس الله پاک دې له هدایت وکړو زه خپله ډېر متاثره شوم راځئ اوس دې له د مکې والا ویډیو ته لګوم مکې کې دې ته ډېر تکلیفونه مله شو خپل ویر کوي ځان وهي پوه شي خلکو یعنی خلک دو وایي دې په ویډیو کې چېره خلک ما خپل عبادت ته هم نه پرېږدي نو بالکل نه خلک ډېر زیاتی کوي دا قسم دا خلکو سره ته پخپله وایي چې بس زه راغلم او د الله په لارې کې راووتم زما ویښته د الله پاک نه قربان خپل ویښته یې کټ کړي زما هر څه قربان د اسلام دپاره د هغه دپاره اوس کې دا مکې نه چې راړله واپس سوات ته سوات ته چې کله راغله هلته کې شاه ولي الله تاسو پېژنئ دا به ویډیو ته لګوم شاه ولي الله دې له نامه ورکړه ما بیا دا د یو صحابي نوم دی ګلچاحت نوم یې دې نه لرې کړو ما بیا نه ما پکې خو دا په دې باندې اوس دې له څوک ګلچاحت نه نه وایي دې له خلک وایي ماویا دا وګورئ د بله ویډیو تاسو ته زه لګوم دې له الله پاک څومره عزت ورکړو د الله په لارې کې راووته هر څه یې قربان کړو او د عبرت یوه ذریعه ده دې نه لږ عبرت کول پکور دي یوه ذریعه ده دې نه لږ عبرت کول پکور دي دی خواجه سراز حکم دی دی زړونه ډیر نرم دی دا وګوره مخکې به څه کول اوس څه کې الله پاک څومره عزت ولا ورکړی ګاډي کې مخ ته سیټ کې خلک بوزي خپل کورو ته خپلو ته دعوت ورکوي یقین وکړئ ملګرو زه ډیر د ګلچاحت نه متاثره شوم او تاسو دغه ویډیوګانې دي وګورئ ګلچاحت کوین دی یوټیوب چینل دا او ټیک ټاک څو کومه ایډیا ګلچاحت تا تاسو لاړ شئ دغه سرچ کې وای ګوره ګلچاحت خپل لایف چینج کو خپل نامه ورله شاه ولي الله چینج کا هغه تیارې هغه د جهالت زندګی نه روته او الله پاک ته وکي دو بیا د هغه جهالت زندګی طرف ته نه بوزي الله پاک ته ټول عمر دین اسلام دې ته نصیب کی زه خو وخت تیر کی ها زندگی تیره کی او خو خلق الله پر یاری کی تیار کی د ځان شانتا مونږ به دا دعاګانی ورته کو تاسو مور ته دعاګانی کې د مرګلو او ویډیو خپل پښتون ور سره خپل مسلمان ور سره ضرور شیر کی تاسو هم د ګلچاحت لایف نه ګلچاحت زندگی نه تاسو هم متاثر شئ ول به تیاری او د جهالت کې وخت تیرولو نو اوس الله پاک هدایت ور لوکو او خپل لایف چینج کو اوس د دین او د اسلام او دا الله او دا رسول خبر گئی.